پیغمبر حدیث د ټول مسلمانانو لیکل دي د مسلمان ټول کتابونه ته ډاک دي الحق مع علي وعلي مع الحق علي حق سره حق علي سره دي اللهم ادر الحق حيث ما دار علي پیغمبر دا نویلا سو خدایا علي حق باندې وساتینا ادا شه دعا نه کړی د مصطفی دعا ده دا جمله جامع ترمذی کې موجود ہے سنیانو صحاح ستانه ده چې پیغمبر ویلا اللهم ادر الحق حيث ما دار علي و پروردگارا حق اختراب ته بوزي چې دا علي چی یعنی علی با مخی حق با ورسته بی وسه و کچیره علی نا مخیش والا اغا بیا حق ندی اغا بطین دی اوال خطبه اندائی بیلا چه حق پل سای تا روک رسیده اغنا ورستا مولا د علم دوا وکړه کوم علم مولا امیر المؤمنین دی لو ثنيت لي الوصابه فجلست عليها لحكمت بين اهل التوراة بتوراتهم وبين اهل الانجيل بانجيلهم وبين اهل الزبور بزبورهم وبين اهل الفرقان بفرقانهم والله ما من آية نزلت بليل او نهار او سهر او جبل الا على عالم وبمن نزل وبأي شيء نزل سلوني قبل ان تبکدونی مولا امیر المومنین دی آی دنیا خلقو کدق زای بانده پیغمبر زای بانده پیغمبر نو رستا خلقو علی پرکتا والا ہے ای دنیا خالق رہتا لے علی نے فیصلے وقت لے علی وجہ سے فیصلہ کریوا تورات والا تبی تورات نہ کریوا زبور والا تبی زبور نہ کریوا انجیل والا تبی انجیل نہ کریوا قرآن والا تبی قرآن نہ کریوا واللہ قسم پا اللہ دے ایمو تو قسم نہ دے دا کائنات مولا قسم دے مولا دی قسم پا اللہ دے واللہ ما من آیت نزل بی لیل او نهار او سهر او جبل قرآن کے دسی آیات نشتا دے سا آغا وریجی نازل شوه دے آغا شپیا نازل شوه دے آغا سفر کی نازل شوه دے آغا حضر کی نازل شوه دے آغا منبر کی نازل شوه دے آغا مسجد کی نازل شوه دے آغا مکی کی نازل شوه دے آغا مدینی کی نازل شوه دے آغا غربان کی نازل شوه دے آغا میدان کی نازل شوه دے آغا مسجد کی نازل شوه دے آغا عام دے آغا خاص دے آغا مطلق دے آغا مقید دے آغا ناسخ دے آغا منسوخ دے آغا محکم دے آغا متشابه دے امثال دی کعبر دی الا على عالم و بی من نزلت و بی ای شی نزلت دسی آیات نشتا سی آغا علم علی تنوی آری و آیات علی تکم دے آغا علی امیر المومنین علی دے سلونی قبل ان تفقدونی اجماعتوں سے ڈر بھی دلی دے خود ترجمہ غلط شوی توجہ ہوا کوئی لا یو مجلس یاد ہے سلونی قبل ان تفقدونی سلونی پیلو پایل دے پختانی دوا کوئی تاسو جامع سیغا دے نونی وکھایا یا متکلم دے مپولم بے سلو دے تاسی پختانی وا کوئی تاسی سوالونا وا کوئی مانا تاسی سوالونا وا کوئی مانا قبل ان تبکدونی عربے کے فاقدہ نہ دے ایوٹکی والا فی دو نکتہ کھوپ دالا فاقدہ تاسی عربے لو خط و چھات کوئی منائی دے پٹی دلا پنہان شوالا پوشیدہ شوالا مولود سے آئی سلونی قبل ان تبکدونی دنیا خلقو پختانی تاسی مانا وا کوئی پختانی تاسی مانا وا کوئی مخی دے دینا زب موجود وام تبکدونی تاسی نبا پناو تاسی بابا نکسوی علی بوی خدا سے کی بتاکات نوی مولا ولایات دے دا حدیثو دا قرآن نچوڑ کدا ایوی جملے کی واخوام یا طولو مسلمانو اغای طول قرآن طولو حدیثو نچوڑ دا دے سکای چو علی سا مین محبات نوی که چو علی نوی منہ لے توحید یا پیدا نوی کوی نبوات یا پیدا نوی کوی اغا بیا جہنم تا سکای علی ولایت ندے منہ لے ولایت یا علی دے دا ایمو تاسی ای توحید اکیده ویلی درست مضبوطه ده ای خدای احکام موبیل دیر مضبوط دی ای نبوات اکیده موبیل دیر مضبوطه ای دی واجه چه ده ای دی واجه ولایت ده ای دی واجه علی ده
کړه چې هغه ډیر زیات پوه دي، ډیر زیات پیږي، هغه گهرۍ ته لاړ شي، خو دا حقیقي معرفت خدای نشي حاصلوه. اوس هغه عقیده د توحید چې کومه عقیده د امیر المؤمنین ده. ایمو ته توحید عقیده ډېر مضبوطه ده. ای خدای منل ویلی مو ډېر مضبوطی. ای شیعه او هغه عقیده ده. یو مسلمان سره عقیده نشته ده.